امریکا وایي د محکمې تر پریکړې د افغانستان شتمنی پر خپل ځای ده. د سټار فریش چینل لیدونکو السلام علیکم، ستړي مشئ، پام وکړئ تازه خو ډېر مهم خبر ته. امریکا وایي د محکمې تر پریکړې پورې د افغانستان شتمنی پر چا نه ویشل کیږي. د سپینې ماڼۍ ویان د جنساکي په یوه خبري کنفرانس کې ویلي د بایدن هڅه دا ده چې د افغانستان کنګل شوې شتمني ازاده کړي. له همدې امله یې 3.5 میلیارده ډالر ازاد کړي دي، خو د پاتې شتمنۍ په اړه به محکمه پریکړه کوي. جنساکي وایي د محکمې تر پریکړې وروسته به دغه پیسې د سپتمبر د پیښې پر قربانیانو ویشل کیږي. تر هغه پورې د افغانستان شتمنۍ پر خپل ځای ده. بایدن د تیرې جمعې په ورځ یو اجرایوي فرمان صدر کړ چې له مخې یې د افغانستان کنګل شوې 1 میلیارده ډالر شتمنۍ دوه برخې کیږي، او له دې یوازې یوه برخه یې افغانانو ته پر بشردوستانه مرستو لګول کیږي. دې پریکړې په نړیواله کچه غبرګونونه پرولی دي، او افغانان د دې غوښتونکي دي چې دغه شتمنۍ ازاده شي او د افغانستان د راتلونکي لپاره وساتل شي. ترنو لیدونکو له ملتیا مننه کوم.